بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمند لیدونکو سلامونه، وخت مو پخیر. په مسکو کې د خپلواکو همګټو هیوادونو د امنیت شوراګانو د منشیانو په وروستۍ ناسته کې د دغه سازمان سرمنشي ویلی دي چې په افغانستان د افغانستان په شاوخوا کې د ټولیز امنیت د سازمان له هغې طرحې څخه چې په 2022 میلادي کال د جنوري په میاشت کې په هغه ناسته کې چې د ټولیز امنیت د سازمان هیوادونو په یو ځانګړې ناسته کې په دوشنبه کې وړاندې کړې وه ملاتړ کوي. هغه ټینګار کړی ده چې دغه طرحه کولی سي د مخدره توکو قاچاق، د اسلحو قاچاق، همدارنګه د انساني قاچاق د ترهګرۍ په مخنیوي کې مرسته وکړي. اسلامي امارت تر اوسه پورې په دې تړاو باندې څه نه دي ویلي، خو مخکې تر دې د اسلامي امارت چارواکو ټینګار کړی و چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هیواد پر ضد هم استفاده نه سي. اما دا چې ولې اوس هم د سیمې د هیوادونو لخوا د افغانستان په تړاو باندې مزاحمت جوړیږي، ولې مزاحمتونه کوي، سیاست او پالیسی د مزاحمت ولې نه تغییر کیږي، په ټوله کې مسؤلیتونه ګډ مسؤلیتونه څه دي، نن پرې بحث کوو. د له بحث لپاره قدرمن مهلمانه هم پر همدې موضوع زموږ سره یو ځای سوي دي، د سیاسي او نظامي چارو پوه ښاغلی رحمت الله حسن صاحب، همدارنګه د سیاسي چارو پوه ښاغلی فیض الله جلیلی صاحب، او همدارنګه د سیاسي چارو پوه ښاغلی ډاکټر موینګل څمکنی صاحب. عزتمندو مېلمنو، په خیر راسی پروګرام ته. څمکنی صاحب، د افغانستان شاوخوا د امنیتي کمربند له طرحې د ګډو ګټو هیوادونو ملاتړ، اینی په څه معنا باندې دغه جمله د څه ښکارندوی کوي؟ مننه د لوی بښونکي او مهربان الله په نامه تاسو ته او جلیلي صاحب ته ټولو لیدونکو اوریدونکو تخنیکي ټیم ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. دا چې له هغه وخت نه چې روسان له افغانستان نه ووتل، د پوره 1990 کال و، د هغې ورځې نه را وروسته د دوی سره دغه اندېښنه پیدا شوې ده چې د افغانستان د ګډوډیو نه به دوی ته ضرر پېښ شي. هماغه و چې دوی په هماغه وخت کې د اس این جی په نامه یو غیر رامنځته کړو، اتحاد رامنځته کړو، چې په هغه کې به دغه هیوادونه لکه قزاقستان، قرغیزستان، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، ارمینیا، همداسې آذربایجان پکې راټول شي تر بیلاروسه پورې. نو د دغو ته دغه ویره ده چې د افغانستان له خاورې نه به موږ ته د تروریزم صادرول، همدغسې د نشه یي موادو صادرول، دا د روسانو د دغو هیوادو عمده اندېښنه همدغه ده. نو امریکا هم چې کله دلته یو حضور پیدا کړو، نو هغوی په څو مواردو باندې افغانستان ته راغلي وو. یو یې دا و چې ښه حکومت ولي، بلې د تروریزم د منځه وړل او د نشه یي توکو مواد له منځه وړل، یعنې کرکیله د منځه وړل. نو په هماغه وخت کې چې کله دوی دلته نه و راغلي، د 11 سپتمبر نه وروسته یا مخکې د دې نه په افغانستان کې یو بوټی د کوکنارو نه و، د تروریزم هیڅ اثر نه لیدلی کېده. خو حکومت په هماغه وخت کې هم داسې یو حکومت و چې څه کم په ټول افغانستان باندې حاکم و، صلح پکې راغلی و، امنیت پکې راغلی و، سار و مال د انسانانو خوندي و. خو دې ته په کتو سره چې بهرنیان څه پالیسي لري، هغوی ولې په افغانستان کې داسې وضعیت رامنځته کوي، دا په خپله یوه ډېره لویه معامله ده. دا د موږ تاسې د وس نه بهره خبره ده، پورته ده، موږ تاسې نه شو پسې رسېدلی. نو په همدغه اساس سره دوی چې کله دوی دلته راغلل چې وتل، نو امریکایانو به اعلان کولو، غربیانو به اعلان کولو چې په افغانستان کې څه د پاسه 2 تروریستي ډلې دي، خو نه ارقام ورکول، نه لوکیشن خیلو، د تمویل مرجی خیله. اوس هم هماغه امریکایان، هماغه پاکستان، هماغه ایران، هماغه هیوادونه عینې سرود غږیي. نو د دغې نه امریکا هم غواړي، غربیان هم غواړي چې ایران، منځنۍ اسیا هیوادونه، روسیه او چین ویروي چې تر څو دوی دلته د حکومت په رسمیت ونه پیژني او لوی پانګونې ونه کړي. درست، ولی فکر کوئ د امنیتي کمربند په تړاو چې دوی بحث کوي،
دم به چیرته ای دغه امنیتي کمربند فکر کوي په کومو ساحو کې دوی جوړیي چې د افغانستان څخه واقعا دوی هغه د ضرر نقطه ګوري؟ نو که په دې سامه کې چې کوم دښتې دي په هغه ځای کې خو په هر ترتیب سره یو جالۍ یو څه به نصب کړي، یو څه ترسود دید به یې واسي وي. خو د تاجکستان په قسمت کې زموږ لکه چې ډیورنډ کرښه ده په اکثرا غرنۍ ده، سبلوبره ده، نو دا به ډېره سخته وي د کنترول. خو ور له مخه هغه اډه چې ماناز اډه به یې ورته وي، دا په قرغزستان کې وه، هغه یې د په هماغه وخت کې د ایساف قواو ته لاس کې ورکړې وه. دلته فرانسویان پکې پرتو وو، سره نور هېوادونه هم پرتو وو. د روسان چې کله په دې پوه شول چې دلته امریکایان ووتل، نو دوی په خپل قلمرونو په دغه باندې وویرېدل چې اوس نو امریکایان کولی شي چې په موږ کې لاسوهنه وکړي. نو دوی د مناز اډه بیرته فعاله کړه، د شوروي اتحاد د وخت نه راپاتې وه. نو اوس په هماغه کې هم واقع دي، دوی همدغه د چین د سرحداتو نه راونه ساده راځه د پنجدې ولسوالۍ نه تر ایران سرحده پورې. نو دوی اصلا دغه اراضي غواړي چې د افغانستان سره دوی بلاکی مهاریکی او په دکه پوستی واچوي چې تر څو پورې دلته د دوی څه چې اندېښنه ده چې نه ترورستان د دوی په اصطلاح دلته راشي او نه نشهیي توکي راوړي، نو دوی به په هماغه هلته خپل استقامت کوي. په همدغه نقطو کې فکر کوي، د تاریخ په اوږدو کې په دغې نقطو باندې ډېر تبصرې سوي دي. د دغه نقطو څخه آیا دوی د افغانستان څخه متضرره سوي دي که موږ له دوی څخه متضرره سوي یو؟ اصلا کې موضوع دا ده چې د که د چین دیوال ته موږ نظر اندازی وکړو، چینایانو ډیر لویه خواري وښکله چې د روسیې په استقامت باندې دوی یو دیوال جوړ کړي. هغه ته دومره عظیم دیوال و چې په منځ کې یو دوه موټره پکې تلای شي. خو مورخینو پسې ولیکل چې دیوال که جوړ کړي امن نه راځي، مهم دا دی چې هغه خلک جوړ شي، هغه محافظ جوړ شي، او د یو مقابل هیواد سره اړیکې باید ولري. ښې اړیکې ولري بیا هغه ته اجت نشته، دیوال ته اړتیا نشته. نو دلته د هیوادونو برنامې دي. نو که چیرې کوم هیواد وغواړي چې ستا کې لاسوهنه وکړي، نو هغه مختلفې بانې درته جوړوي. په قانوني لارو درته راوستلی شي خلک، په هوایي لارو درته راوستلی شي چې تا کمزورتیا وي. که تا کمزورتیا نه وي، په اقتصادي، په سیاسي لحاظ، په نظامي لحاظ ته پیاوړی وي استخباراتي لحاظ، نو دوی به تا ته ضرر نشي رسولی. او ته که د دوی سره تړون ولرې، نو ته به خپله په دې مطمئن وي چې زه دوی ته د ما له ادرسه چا ته ضرر نه رسیږي. لکه په دا اوس وخت کې چې د دوحې په تړون کې د اسلامي امارت چارواکو سره د وخت خبره تسجیل ده چې افغانستان خاوره به د بل په مقابل کې نه کارولی کیږي. موږ وایو چې کاش دام په ورسره نوشته وای چې د نورو خاورو نه به موږ ته ضرر نه رسیږي، او که ضرر پېښېدو په صورت کې به نړیواله ټولنه څه کوي. نو موږ یو اړخیز بند کړي یو. اوس ولیدلی شول چې د موږ استخباراتو د هغه خلک یې راونیول، د تاجکستان خلک یې راونیول، دلته استخباراتو پوښتنې ترې وکړې، همداسې د پاکستان او د ایران دغه اتبای نیولې دي. نو دا خو هر هیواد د بل د هیواد لپاره مشخصې پالیسۍ لري. درست. ولی په عموم کې فکر کوئ هغه پلانونه او برنامې چې مثلا اوس یو ناسه ترسره شوله په روسیه کې د ګډو ګټو هیوادونو سازمان سرمنشي د دغې طرحې څخه کوم چې امام علي رحمان په 2022 کال کې وړاندیز کړه ملاتړ وسولو، فکر کوئ مدیریت واقعا دلته د روسیې لخوا کېږي او که نه هم نور هیوادونه شته دي چې هغه د مدیریت برخه کې کار کوي؟ مثلا که یو بحث د غرب خواته واچوو، دغه ایران او پاکستان هم د سیمې په سوله او جنګ کې لوی رول لري. ګوره دلته دوه اساسي عنصر دي چې په نړۍ کې دوی جګړې کوي. یو طرف ته انګلستان او امریکا دی، بل طرف ته روس او چین دي په اوسني وخت کې. البته په راتلونکي کې بیا وګورو چې څوک نور دغه سي قوتونه راپیدا کیږي او کنه. د اوس دپاره دغه ټول چې دوی د کامن ویلډ جوړوي، که هر څه جوړوي، دا به د روسانو تر قیادت لاندې وي. البته چین به مرسته ورسره کوي، ایران به مرسته کوي، ځکه اوس روسانو، چینایانو، ایرانیان شمالي کوریا دا یو ایتلاف ته نتلی دي، هم که سیاسي وښیي، که اقتصادي وښیي، که نظامي وښیي.
غواړي چې یو شرقي بلاک جوړ کړي. د دې دپاره د وار له مخه په دې باندې کار روان دی او دا کار دوام لري. دا ټول به ترسره کیږي چې تر څو پورې دوی هغه خپلو موخو ته که په وشوکوله چې ځنونه ورسوي. سلامت وسږي جلیلي صاحب، په خیر راستې پروګرام ته فکر کوئ د ګډو ګټو هیوادونو سازمان وروستۍ ناسته چې په مسکو کې ترسره سول، او په دې ناسته کې د ګډو ګټو هیوادونو سازمان په د هغه طرحې څخه ملاتړ وکړو کومه چې امام علي رحمان په 2020 میلادي کال کې د امنیتي کمربند د افغانستان په شاوخوا کې وړاندې کړې وه. فکر کوي دغه سیاستونه یا دغه مدیریت چې د اوسنۍ وضعیت مدیریت کوي په څه معنا ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خود سلام و احترامات تاسو ته او محترم ډاکټر صاحب سمکنی ته او لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. الله عزتمن ولا راسلا دغه د دیوال جوړول یا د کمربند جوړول چې دوی خیي رحمانوف چې دا کار پیشنهاد کړی، زما په نظر یې د خپلې ویرې پیشنهاد کړی او په نورو ملګرو یې دا کار ور وتپل او نورو ملګرو هم ورسره ملاتړ و. خو په دې موضوع باندې په جولای په 19 د جولای 2024 کې همدغه سرګی لیبیدف د هغه سره هم غږېدلی او د ملل متحد د مسؤلینو سره هم غږېدلی و په عین موضوع باندې چې که چېرته ملل متحد د دوی سره په دې مسایلو کې کارونه هماهنګ کړي او یو توافق ته ورسیږي تر څو چې انټرنیشنل تروریزم او ماس ډسټرکشن اسلحې او منیارت اسلحې چې لوی لوی تخریبات رامنځته کوي او د مواد مخدر او د غیر قانوني قاچاقو مخه ونیسي، نو په دې کې که دوی د خپل کارونه سره هماهنګ کړي نو زموږ وطن په اصطلاح چې بده به نه وي. نو هغوی سره هم دا توافق کړی و. بیا وروسته همدغه د هغې نه مخکې چې رحمانوف کوم پیشنهاد کړی و، زما په نظر دوی د څو شیانو نه ویره لري. یوه ویره یې دا ده چې د افغانستان نه د طالبانو د اسلامي نظام دغه عقیده او یا دغه سیستم یا دغه نظریات ای خواته دوی ته ور انتقال نشي، ځکه هغه مشکل چې رحمانوف د اسلام او اسلامي نظام سره لري د هغه زیاته ویره له دې سره ده چې که چېرته د اسلامي نظام مفکوره بالخصوص د طالبانو د اسلامي نظام مفکوره هغې خواته ور انتقال شي نو د رحمانوف دپاره به یو سردرد وي او د هغې نظام به په خطر کې ولویږي. او بله مسله دا ده چې که چېرته موږ تاسو پخوانیو غونډو ته ووینو هغې ته وګورو نو په د مسکو په فارمټونو کې یا د قزاقستان په غونډو کې د ازبکستان یا نور هر هیواد کې چې دا غونډې شوي دي د همدغه کامنویل د غړو هیوادونو لخوا نه دغه ویره همیشه څرګنده شوي چې د افغانستان لخوا نه د مواد مخدر او قاچاق او امنیتي مسایل په مورد دوی خپلې اندېښنې وړاندې کړي دي. او بله دا چې دا غړي هیوادونه بالخصوص روسیا چې د دوی په راس کې ده د دې نه ویره لري چې دوی څنګه خپل هیوادونه وساتي. او هغه چې کوم ده روسیا هغه بالکل خپل مسؤلیت احساسوي چې دا غړي هیوادونه باید وساتي او له دې خوا نه دوی ته زیاته اندېښنه ده، ځکه چې اوس فعلاً دوی په اوکراین کې په جنګ اخته دي، بلې خوا ته د نورو هیوادونو سره مشکلات لري او امریکا هم دلته ګوتڅنډنې ورته کوي. نو دوی د زیاتو مشکلاتو سره مخامخ دي او دوی همیشه ویره لري چې باید خپل ځان امنیت وساتي. درست. ولی ښاغلی جلیلي، دلته دوه موضوعات ډیر زیات روسیې یا مثلا همدغه هیوادونه د افغانستان په شمال کې پراته دي. یوه موضوع په اقتصادي برخه کې ده، پراخه کچه باندې د افغانستان د اوسني حکومت سره اړیکې جوړې کړي دي، مثلا هغه ډیپلوماتیکه برخه کې په سوداګرۍ کې تجارت کې وخت نا وخت ناستې ترسره کیږي، پروژې ګډې افتتاح کیږي، په افغانستان کې دلته راځي پانګونه کې د اوسني حکومت سره مشوره شریکوي چې دغه کارونه په دغه شکل باندې که ترسره سي ممکن ښه واوسیږي، ګډ نندارتونونه ترسره کیږي. په ډیپلوماتیکه برخه کې د افغانستان شرزدافران دوی هلته قبول کړل او سفارتونه پرانست سلسل، ولی لبل خوا د ټولیز امنیت ناسته کله چې ترسره سوله د افغانستان د خاورې څخه اندېښنه څرګنده سوله. اوس دغه ناسته چې ترسره کیږي د هغه امنیتي کمربند د طرحې څخه ملاتړ کوي چې د افغانستان په شاوخوا کې به جوړیږي. فکر کوئ کومه پله اوس درنه ده چې واقعا دوی د هغې څخه استفاده کوي؟ آیا د تعامل پله او که نه هم د اندېښنو تله؟
اصلا دوی په دواړو کې راګیر دی، وی خواته اندېښنې لري چې باید دوی د امنیتي اندېښنې د منځه یوسي، او ځکه چې که چېرته امنیتي اندېښنې دوی ونه لري نو خپل اقتصاد ته موده ورکوي، اقتصاد یې قوي کېږي، تجارت یې قوي کېږي، او د راکړه ورکړه د افغانستان سره د دوی نور هم زیاتېږي. ولې بلې خواته که چېرته دوی دغه کار ونه کړي، کمربندونه جوړ نه کړي، دیوالونه جوړ نه کړي، دوی د قاچاق د شیانو سره مخامخ دي، نو په اصطلاح دوی په دواړو کې را باندې، که چېرته دیوالونه نه جوړوي، کمربندونه نه جوړوي، امنیت یې خرابېږي، او که چېرته دغه شی جوړوي د افغانستان سره په مناسباتو په بهبود کې څه ګټه نه فکر نه کوم چې ګټه وویني، ځکه که چېرته هر څوک د افغانستان په مقابل کې خنډونه جوړوي یا دیوالونه ورسره جوړوي، معنی یې همدا ده چې دوی ښه رابط نه غواړي، او که غواړي هم د شکوکو شکوکو سره مخامخ دي. نو دغه غړي هېوادونه زما په نظر هم غواړي چې اقتصاد مخکې بوزي، هم امنیت سره مخامخ کړي، خو د بلې خوانه د افغانستان په رسمیت هم نه پېژني، ځکه دا ټول هېوادونه د ملل متحد غړي هیوادونه دي. کله چې طالبانو حکومت رامنځته شو په هغه وخت کې هم ملل متحد کې دا فیصله وشوله چې د افغانستان حکومت به په رسمیت که پیژندل کېږي نو په دستجمعي شکل به پیژندل کېږي. او بلې خوا ته په یوه غونډه کې د شانګهای په غونډه کې خپله پوتین هم دا خبره کړې وه چې د افغانستان مسایل، سیاسي مسایل او بعضې نور مسایل به د شانګهای له لارې نه دوی سر ته رسوي، یعنې د افغانستان رسمیت پېژندل یې په هغوی پورې وتړل، یعنې په یوازې سر باندې یو هېواد هم نه غواړي چې افغانستان په رسمیت وپېژني او په رسمي شکل د دوی سره تعامل وکړي. او د کومې کنسلګرۍ چې دوی خلاصې کړلې، یا نمایندګان د طالبانو یې هلته ومنل، هغه فقط زما په نظر د کنسولي چارو، د تجارتي چارو دپاره دی، نه د کوم نورو غټو مسایلو دپاره. ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی جلیلي، زه د بحث په اوږدو کې بیا تاسو ته راګرځېږم. آقای حسن سلام بر شما، بسیار خوش آمد برنامه. فکر میکنید چرا کشورهای مستقل مشترک المنافع از طرحی که از سوی امام علی رحمان در سال 2022 میلادی در نشستی که در دوشنبه تاجیکستان تحت نام نشست امنیتی برگزار شده بود این طرح حمایت صورت گرفته است فکر میکنید؟ سلام به شما و هموطنان عزیز ما. ببینید بعد از اینکه امارات اسلامی در افغانستان قدرت به دست گرفته، در آسیای میانه و قفقاز یک حرکت بسیار جدی اسلامیزه شدن، جریان های اسلامی، مردم به اسلام بسیار رجوع کرده، این قدرت و توانمندی اسلام در برابر یک نیروی بسیار اشغالگر آمریکا جنگیدن و اشغالگر آمریکا را در افغانستان شکست دادن، در جامعه اسلامی آسیای میانه و قفقاز اندیشه ها و تفکرات اسلامی بسیار رشد کرده. زمامداران این منطقه به خاطر از اینکه بتانن از این حالت جلوگیری کرده، بتانن کدام حرکت های بسیار منظم در آینده در برابرشان صورت نگیره، تدابیر و انکشافاتی بعدی را حالا پیش بینی میکنن چی کارهایی باید کنه. یکی از کارهایی که بسیار عمده خصوصا تاجیکستان و آسیای میانه رابطه بسیار نزدیک رو برای پاکستان و استخبارات پاکستان برقرار کردن، مهار امارات اسلامی در حوزه داخلی افغانستان است. با اون خاطر میخوان یک حلقه گرد عظیم بکشن که یا مهار شود، در غیر صورت اگر یک بار در آسیای میانه نفوذ کنه این اندیشه، یک حرکت بسیار جدی در این منطقه با وجود بیاد، جمع کردن از این نه برای چین نه برای روسیه مهار شدنش بسیار مشکل است. اندیشه اسلامی شمال، شما وقتی که در آسیای میانه میرین روزای جمعه، در نمازهای جمعه میرین به میلیون ها نفر نماز میخوانند. به بست آسیای میانه یک وقتی که ما در تاشکند زندگی میکنیم یک تا دو تا مسجد بود، حال در هر کوچه در هر منطقه مسجد است، تمام جوانان به مساجد میره عبادت میکنه. این نهضت دوباره برگشت به اسلام در آسیای میانه در اوج خود رسیده، در این یک شرایط و زمامدارا ترس بسیار جدی دارن. درست فکر میکنید موضوع مهار کردن، اونا موضوعات مختلف اشاره میکنه، از جمله توریسم یا حراس افغانی در سرحدات خوب میان تاجیکستان، همچنین ازبکستان، قزاقستان و سایر کشورها که در نزدیکی افغانستان قرار داره.
قاچاق مواد مخدر اشاره میکنه، کاهش مهاجرت های غیر قانونی صحبت می داشته باشه، قاچاق انسانی موضوع را یادآوری میکنه. فکر میکنید واقعاً این موضوعات از طرف افغانستان است یا همین موضوعات برعکس از طرف همین کشورها هستند؟ یا ببینید چند موضوع را که شما چهار موضوع را یاد کنید. قاچاق انسان ها از طرف آسیای میانه به کشورهای اروپایی مردم افغانستان به صورت کل وجود ندارند. تنها کسایی که روسیه میرن از طریق بلاروس یا از طریق ناروی از این سرحدات تیر میشن و روسا ویزا میتن، یک راه وجود دارد. در غیر صورت هیچ کشور آسیای میانه، خصوصا ببینید شما یک افغان میخواد تاجیکستان ویزا بگیره حداقل 1000-2000 دلار رشوت میده. ازبکستان خب به صورت قطع ویزا نمیده، ترکمنستان نمیده و یک کشورهای دیگر نمیده بر افغان ها ویزا نمیده. و وقتی که ویزا نتا چی تو داخل شود چی تو قاچاق شود، این گپ به صورت کل دروغ است. مواد مخدره کشورهای آسیای میانه تشکیلات منظم ضد مواد مخدره در کشورهای و کشور خود و سرحدات خود دارد. در وقت جمهوریت بین تاجیکستان و افغانستان مواد مخدره بسیار زیاد تبادله میشد. مافیای مواد مخدره در تخار، بدخشان، قندوز این مناطق مزار با وجود داشتند یا با روسای او طرف سرحد یا قوای تاجیک های او طرف سرحد رابطه داشتن یا با هم تبادله میکردن مواد مخدر. حتی موترهایی که در اروپا دزدی میشد میامد در تاجیکستان تا افغانستان در مواد مخدرات تبادله میشد. این بخش به صورت قطع بعد از اینکه امارات اسلامی به قدرت رسیده اینمی به صفر گذرد نشده، بسیار کم شده، 80-90% کم شده. این دو چیز. دوم از اینکه تروریسم برای از یا انتقال بتن، نه تروریسم انتقال نمیتن. نهضت های اسلامی در منطقه رشد کرده، تفکر اسلامی رشد کرده ها در جهان غرب، جهان مدرن. اما خود اندیشه های اسلامی را، تفکرات اسلامی را تفکرات تروریستی میگن. بنابراین هیچ نوع چی نیست برای از یا عمل انجام شده وجود ندارد. بسیار تشکر میکنم. ولی زمکنه این صاحب فکر که وی اوسنه تعاملات او غبرگونونه چه در افغانستان دوسنه حکومت تا در بحرینی سیاست پا وړاندې راپورته کیږي. مثلا دغه سازمان اوس وایي چې موږ د دغه طرحې څخه ملاتړ کوو چې یو امنیتي کمربند باید د افغانستان په شاوخوا کې جوړ سي. له بلې خوا ترکمنستان، ازبکستان او قزاقستان دغه هیوادونو د افغانستان سره په پراخه توګه باندې اقتصادي راکړه ورکړه پیل کړې ده. حتی پروژې په ګډه باندې افتتاح سوي دي، مشورې سوي دي، نندارتونونه جوړ سوي دي. آیا اړتیا ده د دغه ډول تعامل په اوسني وخت کې کنه هم فکر کوي په داخل د افغانستان کې د اسلامي امارات هغه سیاست چې دی په دې باندې نه توانېدلی چې واقعا دغه تورونو مخه ډب کړي؟ ګوره موږ که غواړو که نه غواړو د هغو هیوادونو تر اثر لاندې یو چې هغوی هر څه لري په ځان باندې باوري دي، خود کفا دي. اوس نو ګوره به د پاکستان کې نامنه خپله هم دا د امریکې او د هند او د هغو هیوادونو چې نه غواړي د چین سره رقابت لري ممکن هغوی مزاحمت ورته کوي، ځکه په وار وار سره ویل شوي دي د پاکستان مقاماتو ویلي دي چې دا موږ سره هندوستان دغه کردار کوي. موږ هم دغه کومه نقطه چې ډیره په موږ کې اسې پذیره ده دا د بدخشان ده. بدخشان کې موږ د واخان د کریدور مسله ده چې چین سره غواړو چې مستقیما وصل کو. دا خپله د امریکې او د هغو متحدینو دپاره د منلو وړ نه ده، دا نه چې موږ سره امریکا موږ سره ستونزه لري، دا د چین سره ستونزه لري امریکا. همدغسې هندوستان په چابهار بندر کې پانګونه وکړه، غواړي چې منځنۍ آسیا بازار ته خپل توکي ورسوي او د هغې نه خپل توکي نور توکي راوارید کړي ځان ته. خو د چین او د هند ترمنځ د ښو روابطو د نه وجود له امله دلته هم مزاحمت کیږي. ایران بیا د ایران د چین سره او روسیې سره ډیر نږدې تعلقات لري، نو دا هلته خپله په خپل منځ کې د نورو هیوادونو د تضادونو له وجې موږ هم قرباني یو.
کچیر دوی وس کمربند جوړوي د کمربند که هر څومره دوی مضبوط جوړ کی کچیر موږ سره دوی روابط خنه کی نو دغه بو خامخه دی بدو اړیکو دی درلودلو لیا بل بو یو تعداد هیوادونه آمدن خزن د کار وکي چې تر څو د وضعیت خراب کی نو دوی په واز دي چې دوی دغه جوړ کی دیوال جوړ کی دبره مصارف وکي چا خبره چي ته خوړه خبره نه ده په ټولو پروژو کې قیمتترینه پروژه هغه دی د جنگ ده د تجهیزاتو ده او د مصارفو یې ده نو دوی که چیرې موږ سره تعامل وکړي دا به تر ټولو بهتره خبره وي بل د روسیې اړتیا ده روسیه په خپله تر دې ګړی پورې چې د بایډن په قدرت کې دی دوی د غربیانو سره ښې اړیکې نه لري که چیرې دوی اړیکې جوړې شوې خو په صورت کې د روسیې تاکیه په موږ باندې کمیږي په شرق باندې او که چیرې همدغسې جګړه هلته دوام لري دی منځ په ختیځه اروپا کې نو په صورت کې روسیه د قزاقستان او د ازبکستان د لارې غواړي چې د خپلو صادراتو لاره د افغانستان له لارې د هند بهر سره وصل کړي چې دوی ورته اړتیا لري نو موږ هم اړتیاوې لرو موږ د پاکستان وخت په وخت بنادر بندوي کله تاروفیر بندې لوړوي هغه موږ هغه د سیزن دور کې ټول دوی دا کارونه کوي موږ د مشکلاتو سره مخامخ کوي ایران حاصل قیاسي موږ سره د اوبو مسله چې شي مهاجرو مسله شي په موږ باندې فشار راوړي چې لارې مسله ده نو موږ هم د لاجواردو لارې ته ضرورت لرو موږ هم د ورېښمنو لارې ته ضرورت لرو چې موږ هغه ولرو نو موږ هم ضرورت لرو دوی هم ضرورت لري ښه به دا وي چې موږ د ترمنځ اړیکې پیاوړي کړو ډېره زیاته مننه کوم جلیلي صاحب کوم مزاحمتونه کوم چې مثلا په سیاسي برخه کې یا په ډیپلوماتیک یا په نړیواله د اعتماد فضا ټکنۍ کوي د هغې لپاره دوی مزاحمت ترسره کوي مدیریت فکر کوي وقت د رقابتونو ده او که هم فکر کوي د متضاد ګټو پر څنګ کې اړتیا دا هم شته ده چې واقعا د افغانستان نه هغه څه چې دوی په ناستو کې وایي شته دي مثلا د قاچاق موضوع تاسو یاده کړئ ترهګرۍ موضوع یاده سوله همدارنګه د داعش موضوع چې هغه هم ترهګرۍ کې شامله کیږي دا موضوعات شته دي اصلا ډاکټر صاحب محترم ډېرې ښو خبرو ته اشاره وکړه موږ غالبا یو دوه کاله مخکې ما دا خبره کړې وه چې افغانستان به یو وخت د غزې په شان یو حالت غوره کوي افغانستان حکومت اوسني حالت کې یا په پخوا کې داسې یو څه نه دي کړي چې افغانستان د دې مشکل نه وباسي لکه څنګه چې زمونږ ګاونډي هیوادونه د افغانستان موجودیت ته ضرورت لري چې د هغې لارې نه خپل تجارتونه وکړي او خپلې ګټې ترلاسه کړي موږ هم همدغه رقم هم ضرورتونه لرو هم ګټې او تاوانونه لرو چې باید د دنیاوالو سره یې شریکې کړو او د هغوی نه خپلې لارې وغواړو که دوی زمونږ نه لارې غواړي موږ هم باید لارې وغواړو خو متاسفانه زموږ حکومتونه په دې نه دي توانېدلي چې خپل مشکلات د نورو سره شریک کړي او که یې شریک کړي وي هغوی ته قناعت نه ده ورکړی چې د خپل مشکل څنګه حل کړي مثال په طور به یې درته ووایم د افغانستان د هر تعلیم یافته نه چې پوښتنه وکړي چې د افغانستان په ګاونډ کې کوم کوم هیوادونو سره موږ ګاونډیتوب لرو نو ټول شاوخوا ګاونډي نومونه به درته واخلي خو د هندوستان نوم به درته وانخلي دا زمونږ په جغرافیه کې قطعاً دا نوم نه دی ذکر شوی حال دا چې موږ د چترال او د واخان په دې کونج کې تقریبا 6 کیلومتره فاصله موږ د هندوستان سره سرحد لرو نو که چیرته موږ دغه سرحد اگر که هغه منطقه ټول غرونه دي او ډېرې لوړې دي ډېرې سختې دي خو بیا هم که چیرته افغانستان په دې باندې د هندوستان سره خبره وکړي پانګونه په دې منطقه کې وکړي شاید یو څو بلیونه ډالر پرې مصرف شي مګر ګټه به یې دا وي چې د پاکستان او د دې منطقو سره چې موږ مشکلات همیشه پیدا کوو دا مشکل به ټول د همدغې لارې نه حل شي او دغه 6 کیلومتره سرحد د هندوستان سره د افغانستان په یو کتاب کې هم نه ده ذکر شوی او دلته موږ 6 کیلومتره فاصله د دوی سره لرو او بله مسله دا ده چې دغه نور غړي هیوادونه هم چې زموږ په څنګ کې پراته دي نو که چېرته دوی خپلې اندېښنې لري خو زموږ اندېښنې هم ډېرې دي چې وزارت خارجه باید د دوی سره دا شریکي کړي او خپلې اندېښنې ورسره حل کړي
او کچیرته یوې خواته زمونږ دی طرف نه دغه غړي هیوادونه اندېښنې لري، ولې دا اندېښنې ما مخکې ولیدل چې کومې اندېښنې د افغانستان لپاره لري، مګر ډېره زیاته مسله په اقتصادي متضاد ګټو کې ده او همدا رقم سره دوی اصلا لوی هیوادونه نه یو بل سره ویریږي، امریکا له روسانو ویریږي، روسان د امریکایانو نه ویریږي، او دلته کوم کشمکشونه چې په منطقه کې دوی لري په امنیتي لحاظ باندې او په اقتصادي او سیاسي لحاظونو باندې، نو د دوی د کشمکشونو په نتیجه کې موږ ته ضرر رسیږي او دغه ضرر موږ د ځانه ډېر نه شو دفع کولی، ځکه موږ کمزوري یو او همیشه د هغه هیوادونو تر اثر لاندې یو کوم چې ډېر غټ دي، قوي دي، زورور دي، هغه د چا خبره د زورورو په منځ کې د کمزورو پخې کېږي. درست، ډېره زیاته مننه کوم. زه د بحث په پای کې بیا راګرځېږم. حسن صاحب، چی فکر میکنید این مزاحمت ها به سطح بزرگ هم فکر میکنید باید اندیشه شوه، یا هم فکر میکنید این موضوعات به سطح بین الملل نیست، آن چیزی که مدیریت میکنه موضوعات نظم و دیسیپلین کشورها اگر به سطح بزرگ اشاره داشته باشیم، یعنی به شکل بلاک ها فکر میکنید مدیریت میشه و مثلا منافع متضاد وجود داره؟ ببینید در همی شرایط فعلی در همی هفته های آخر وقتی که ترامپ به قدرت رسید، سیاست های جهانی و منطقه‌ای بشر به صورت اساسی تغییر میکنند. ترامپ پیش رویش پنج چیز مانده، این پنج مسئله را باید حل بکنند. اولین حل مسئلهش جنگ اوکراین است که روسیه و اوکراین در تباهی کشانده و این مسئله را حل میکنند. دوم جنگ فلسطین و اسرائیل است، در او چقدر پیشرفت میکنه. در جنگ اوکراین پیشرفتی از این بسیار درست انجام خواهد شد، ولی در جنگ فلسطین و اسرائیل یک مقدار پیشرفت میکنه که ایجاد دو دولت، دولت یهودی و دولت فلسطینی را ایجادش این تلاش میکنه. سیون مسئله که بسیار عمده در منطقه ما شما قابل بحث است، ایران است. دموکرات ها میخواستند به هر شکل باشد که توسط اسرائیل کمک بکنند که عمله بکنند برای ایران، اونمو عمله از وا بالای ایران چی شد؟ منحل شد. وقتی که این آدم آمده، این آدم با ایرانی ها با خامنه ای شاید یک قرارداد را انجام بده که قرارداد بنابرای قرارداد ترامپ، یعنی ایران حل سلاح اتمی نداشته باشد، ولی تمام تعزیلات اقتصادی که در ایران برای ایران است ای از بین برود، با یک توافق جامع آمریکایی ها، اروپایی ها با ایران درسه. حالا بدیم سر مسئله افغانستان. افغانستان چی واقعی میشه؟ ترامپ، پروژه ترامپ و همکاران ترامپ چی است؟ ببینید در قرارداد دوحه چند ماده که بوده، یک ماده از این بوده که حکومت همشمول، شما گفته بودین که ترامپ پنج مسئله روی دست گرفته، حل مسئله اوکراین، شرق الاوسط، مسئله مدیریت ایران و همچنین چهارم مسئله افغانستان و قرارداد دوحه را اشاره داشتن. بفرمایید. ببینید ترامپ یک آدم عادی در تاریخ زمامداری آمریکا نیست. ترامپ میخواهد از خود یک تاریخ بجا بگذارد، ولی رای را که این دفعه ترامپ گرفته، هیچ وقت هیچ رئیس جمهور بعد از ریگن، حتی ریگن هم به این اندازه از با صلاحیت با قدرت نامده بود که کانگریس هم داشته باشد، تماما امکانات آمریکا، تمام قوا در دست از باشد. حالا ترامپ با تمام معنا، با تمام قدرت یک تاز میدان است، میخواد تمام مسائل منطقه‌ای را حل و فصل بکند. و دموکرات ها بسیار خراب کردن، جنگ ها را با وجود آوردن، افغانستان مشکلات زیاد کردن، افغانستان هیچ نوع کمک نکرد. حالا ترامپ آمده با طالبان مذاکره دوحه را اثر میگیره، میگه یک، قدرت گرفتی همه شمول باید بسازی، دو، حقوق بشر را مراعات کنی، سیوم، خانم ها را نظر بکه قرارداد از اگر مکتب بروند کار بکنند، حقوق بشر را مراعات بکنند و افغانستان در جامعه جهانی داخل شود، ایتو تجرید شده و تمام مسائل. ببینید دو مسئله در همین هفته در امارات اسلامی هم رخ داد، اگر متوجه شده باشید، ذبیح الله مجاهد اعلان کرد، من اعلانش دارم، که در آینده های بسیار نزدیک مکاتب افغانستان باز خواهد شد، با سر از این کار کرده رسید باز میکنه. یک
دوم مسئله صلاحیت وزیر داخله، وزیر دفاع، وزیر امنیت برای توزیع سلاح قطع کرد، در دسترس خود ملاحبت آخون گرفت. یعنی حرکت های هم در داخل افغانستان شروع شده و جلسات را در ترکیه با وجود آمد، گروپ هایی که از ترکیه رفتند به امارات اسلامی، یعنی یک حرکت های بسیار منظم در مورد افغانستان با وجود آمده. امیدوار هستم این حرکت ها و با قدرت دستن ترامپ وضعیت افغانستان تغییر بده، افغانستان از یک حالت تجدید در جامعه جهانی داخل شود. همکار انسان فکر کوي متضاد ګټې اوس چې شتون لري، هغه که د قدرتونو تر منځ یا هم په لویه سطحه باندې د مدیریت وړ دي؟ ولې نه، نو کیدلی شي چې که چیرې موږ اوس افغانان په خپلو منځو کې سره کینو، داسې استعدادونه په کې شته چې هغوی به د ټولو مازلو د حل دپاره به یو فرمول درته راوباسي. ځکه د افغانستان جغرافیایی برلاسیتوب دا په خپله د جرأت افغانانو ته ورکوي چې په ټولو باندې خپلې غوښتنې ومني. البته مشروع د بین الدول د حقوقو پر برابر، خو آی کاش زموږ په دې 15 کلونو کې داسې یو حکومت چې هغه د دغې موضوع دپاره یو کوټلی قدم پورته کړي لا تر اوسه پورې نه دی راغلی. په تیر جمهوریت کې هم څو وارې بسونه وشول، د پاکستان سره وشول، د ایران سره وشول، او یعنی موږ ونه شو کولای چې په دوی باندې د خپل شرایط هغه حقه شرایط سپر د مثال که پاکستان لیاره غواړي منځنۍ آسیا ته، موږ یې باید هند ته وغواړو. دا خو ډېره ساده خبره شوه، خو پاکستان نه غواړي چې دا کار وکړي. نو موږ ته دا کول پکار دي چې موږ هغه خپل کوم پتانسیال چې لرو، موږ د نړۍ د هیوادونو سره باید ډېر کار وکړو. موږ د نړیوالو ټولنو د یو لویو قدرتونو، د ملل متحد دی، همداسې د اروپا اتحاد دی، وای سي دی، د دغو سره باید داسې بحثونه وکړو چې موږ د ملګرو ملتو د منشور پر اساس باندې باید د دوی سره اړیکې برابرې کړو. که موږ رسمیت غواړو دا مو منشور مو رسولی شي، که نړیوالو سره اړیکې غواړو موږ دغه منشور رسولی شي، ځکه په هر څه کې هر څه تعجیل دي. اوس خبره دا ده چې آیا لوی قدرتونه هم په دې باندې فکر کوي لکه د موږ چې کوو، چې کاش موږ دغه نقطې ته رسیدلی وای؟ خو د جګړه دغه ټولې ستونزې خو دوی راولاړې کړي دي، موږ خو نه دي راولاړې کړي. که په هغه وخت کې په تیر د اوایلو کې د ظاهر شاه او د داود خان په وخت کې هم زموږ ته امریکایان هم پیشنهاد کړی و، روسیان هم پیشنهاد کړی و، خو موږ د روسانو سره ځنونه یو ځای کړل، د امریکایانو نه مو ځنونه وغړول، پاکستان د امریکا سره لاړو، یعنی د غرب سره لاړو. موږ پاتې شو، بې پارې پاتې شو، نه مکمل د روسیانو سره شو، نه مکمل د امریکایانو سره شو. هماغه و چې موږ ډېر سخت یعنی نقصان مو وکړو. نو خبره دا ده چې که افغانان په خپلو منځو کې سره کینی، تیر حال او راتلونکي په دغو درو مسایلو بحث وکړي، شونې ده چې موږ دغه نتیجې ته ورسیږو. فکر کوی اوس مهال کوم سیاست متوازن، به طرف تړلی، کوم پوس باید ونیول سي؟ پلاس هغه څه وخت سوله راغلی ده، جنګ نسته په افغانستان کې. یو شی ته موږ اړتیا لرو چې د جنګ کلي نوره په خپل لاس کې واخلو. نو خو د بیوسۍ د واجبو موږ دا خبره وکړو چې موږ اقتصادي محوره، بې طرفه او داسې یو حکومت غواړو. خو خبره دا ده چې یه داسې اړیکې غواړو که نه د دغو هیوادونو سره. موږ دومره وروسته پاتې شوي یو، دوی رانه لاړل مخې ته. پاکستان اتومي اسلحه لري، ایران یې لري، روس یې لري، چین یې لري، هند یې لري. منځنۍ اسیا هیوادونه اوس هم کوښښ کوي دوی ریاکټرونه اتومي جوړ کړي. موږ په دې منځ کې داسې پاتې شوي یو لکه یو میرات کور. موږ نه دي اوس داسې یو لکه د هندوانو ماشومان چې نه په جنت کې یو نه په دوزخ کې یو. موږ نشو کولای چې د ځان سرنوشت په خپله وټاکو. نو ښه به دا وي چې موږ بې پارې یو سیاست غوره کړو. که هر چا موږ سره په اقتصادي او په سیاسي لحاظ مرستې کولې، موږ باید لبیک ورته ووایو.
موږ د شرق او د غرب د بلاکونو سره یو ځای کېدلی نه شو. که فرضاً دا مفکوره د شرقي بلاک را جوړیږي، موږ باید په شانهای کې وو، په بریکس کې وو، خو رول مو داسې وي لکه د هندوستان چې هغه هم د شرق سره روابط لري او هم د غرب سره روابط لري. ګرچې د هغو پالیسیانې او بودیجې او پوتنسیال نظامي موږ هېڅ سره په نس برابر یو، خو خبره بیا هم دا ده چې موږ کولای شو چې د هغه مډل نه کار واخلو چې تر څو پورې د دغو متخصمو یعنی هیوادونو په منځ کې موږ حد اقل آرام پاتې شو. ډېره زیاته مننه کوم جلیلي صاحب. غوښتنې باید د همدغه هیوادونو پوره سي، فکر کوئ او که نه هم فکر کوئ هغه څه باید وکړل سي چې زموږ په توان باندې هم اوس پوره ده، مثلا مدیریت کړل سي متضادې ګټې، او که فکر کوئ دا زموږ په توان نه وي پوره چې متضادې ګټې مدیریت کړل سي، غوښتنو ته څومره ضرور ده چې باید لبیک وویل سي؟ اصلا خبره دا ده چې د دوی ګټې چې سرته رسیږي نو زموږ ګټې باید ورسره تړلې وي. که موږ خپلې ګټې د دوی د ګټو سره نه ضمیمه کوو، موږ وایو چې فقط د دوی ګټې د سرته ورسیږي، د دوی غوښتنې د سرته ورسیږي، نو دا هم د افغانستان په ضرر باندې ده. ځکه دوی خو مختلفې غوښتنې لري، هر هیواد ځانته غوښتنې لري، او د دوی غوښتنو سرته رسول د افغانستان په توان کې نه دي. نو که چېرته څوک غوښتنه لري، د هغې غوښتنو سره خامخا افغانستان باید خپلې غوښتنې یو ځای کړي، تر څو چې خپلې ګټې هم وکړي. د نورو په ګټو کې باید خپلې ګټې ولټوي، او هغه ګټې چې افغانستان یې لري هغه خو باید وساتي. نو که چېرته داسې وي چې د نورو ګټې ساتي او خپلې تر پښو لاندې کوي، نو دا خو بیا د افغانستان دپاره هغه د چا خبره د کار کولو نه کول بهتر دی. هغه څوک چې دا کار کوي یا په دې رقم کارونو ته ملا وتړي، بهتره دا ده چې خپلو مسؤلیتونو ته د پای ټکی کېږدي او د مسؤلیتونو کوم بل چاته وسپاري. زما نظر دا ده چې د افغانستان ګټې همیشه باید خوندي وي، او د افغانستان ګټې د افغانستان حکومت باید د هر چا سره چې څوک غوښتنه لري هغه باید ورسره ضمیمه کړي. که چېرته زموږ ګټې نه خوندي کېږي، نو د نورو ګټو خوندي کولو مسؤلیت هم زموږ په غاړه نه ده. هغه د دوی خپل کار ده چې څنګه یې سرته رسوي. فکر کوئ اوس مهال غوښتنې په کوم اساس باندې دي؟ ښاغلی جلیلي، تاسو به اورئ ګورئ په ناستو پاستو کې غوښتنې کېږي د اسلامي امارت د چارواکو څخه، همدارنګه په غیر مستقیم شکل په نورو ناستو کې هم د افغانستان د اوسني حکومت څخه غوښتنې ترسره کېږي. اساسي غوښتنې اوس دغه هیوادونو څه دي چې دوی باید واقعیت د هغه څه غوښتنه وکړي، مثلا چې دلته په معیارونو باندې برابر یو افغانستان شتون لري، یو باید د یو متقابل احترام په فضا کې راکړه ورکړه تر سره سي؟ نو خبره خو دا ده چې افغانستان خو شتون لري، د افغانستان د شتون نه هیڅوک انکار نشي کولای. خو دلته مشکله دا ده چې مخکې ډاکټر صاحب اشاره وکړه چې د ملل متحد د چارټر مطابق باید موږ د خلکو سره خبرې وکړو، د هغې په هغه کې په د هماغې چارټر تر لارښوونې لاندې باید موږ د خلکو سره تعامل وکړو. خو خبره دا ده چې همدغه د ملل متحد چارټر اوسنی افغانستان نه مني. د افغانستان حکومت فعلا دې ته آماده نه ده چې د ملل متحد چارټر ومني، او یا دا چې په هغه پرېکړې چې په نورو د بین المللي غونډو کې شوي دي، بین المللي پرېکړې دي، او په هغه کې د افغانستان اسناد هم موجود دي. افغانستان په خوا کې امضا کړي، هغه یې تایید کړي، خو فعلا دپاره هغه په تعلیق کې دي، هغه په هغه کې دي په اصطلاح تر اوسه پورې د اسلامي امارت د هغې منلو ته غاړه نه دی. کله چې ملل متحد چارټر افغانستان کې ونه منل شي، خپل افغانستان هم قانوني اساسي ونه لري، په کوم بنیاد باندې موږ د خلکو سره تعلق جوړولی شو؟ په کوم اساس باندې موږ د دوی سره سیاسي روابط جوړولی شو؟ زمونږ سیاسي رابطه هم په هوا کې دي، په اصطلاح په خوله باندې یادوو، ولی په عمل کې په لیکلو کې څه شی نشته. مونږ اساسي قانون نه لرو، پخوانی قانون اساسي اوس هم د وزارت عدلیه په ویب سایټ کې شته مګر ملغی اعلان شوی ده. نو مونږ نه قانون اساسي لرو، نه د دنیا سره کوم رسمي روابط لرو، نه هغه لیکلي روابط هم څه شی نشته، کومه پالیسي نه لرو. نو چې موږ لیکلي پالیسي هم ونه لرو، خارجي پالیسي او قانون هم ونه لرو، ملل متحد چارټر هم ونه منو، نور په دنیا کې چې کوم تعاملات شوي دي او پخوا حکومتونو د افغانستان منلي، خو فعلا هغه هم په تعلیق کې اچوو.
نو په دې صورت کې زمونږ د فار ډیره مشکله ده چې خلکو سره تعلق جوړ کړو، د هغوی سره تعامل وکړو. مننه. نو زمونږ اصلا د تعامل هغه بنیادی نقطې ورکې دي. سلامت استیږي حسن صاحب، فکر میکنید چی گناه میشه مزاحمت مدیریت کرد؟ و مثلا اگر منافع متضاد وجود داشته باشد، مثلا ایران چین یک نوع و روسیه دیگه نوع و کشورهای پاکستان و همچنین دیگر کشورهای همسایه افغانستان که مجموعا 6 کشور همسایه افغانستان است و کشورها در منطقه هم وجود داره و دمی سازمان اکثریت کشورها وجود داره، چگونه میشه مدیریت کرد این موضوعات؟ ببینید در آسیای میانه کشور قزاقستان، ازبکستان، آذربایجان، قرغزستان، ترکمنستان و تاجیکستان بشد آرزو داره که افغانستان آرام شود. آرامی افغانستان آرامی از یاست. افغانستان راه های افغانستان به بندر چهار بهار و وادر وصل شود که آسیای میانه از محاصره آبها خلاص شود. این یکی از آرزوهای آسیای میانه است. ولی کشوری که برای افغانستان مزاحمت میکنه اساسی 90% مزاحمیت پاکستان است. پاکستان نمیخواد که افغانستان آرام رفاه باشه. پاکستانی ها میخواهند که افغانستان همیشه زیر اسارت خود داشته باشه، افغانستان جنگ باشه، از تمام مسائل افغانستان بهره ببره. پاکستان در نظر داره افغانستان در آینده قرد کنه، دریای آمور سرحد بسازه، خودش وصل کنه به آسیای میانه. یک آرزوهای دیرینه سیاستمداران و استخبارات پاکستان است. حالا اومدیم ایران. ایرانی ها نمیخواهند که افغانستان آرام شود. در افغانستان نارام تماما خطهای انتقال گاز، نفت، سرک از طریق ایران تیر شود. ایران این بهره برداری را در آینده در خود داشته باشه. اگر افغانستان کوتاه‌ترین راه برای آسیای میانه چی در چهاربهار و چی در بندر گوادر است، به اون خاطر او دو کشور برای آرامی ما هیچ نه منفعت نداریم نگه ضرر داریم. اگر شما ببینید مناسبات افغان ها مهاجرین افغان ها رو چطور ایرانی ها قتل عام میکنن، در پاکستان چقدر تحقیر توهین میشه، به اون خاطر از تشدد ناآرامی ها را در افغانستان وقت در نظر دارن که افغانستان آرام و مرفه به ضرر هر دو کشور نگه تمام میشه. ترم جلیلی صاحب، محترم سمکنه صاحب، گرم و عباد و تاسو درنو لیدون کو چخه هم نره منانه.